المجيد وفرقانه الحميد، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنا العاقب والعاقب الذي ليس بعده نبي. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ہزار ہزار عالم درس تھا کہ ہر آن محبوبہ لگے لگے کڑم شنصیب میں دا ایمان محبوبہ دا کائنات جملہ ذرے کمی روح نکڑی رب پا ہر نفس قسم پا رب تا نا قربان محبوبہ ازل نتر ابد ہر دم دا رب دا علم پشمار وید تکرار پڑیر تعظیم دا حق بیان محبوبہ او یا رسول اللہ دل میں تو دل بر میں تو جانان میں تی روح میں تو جگر میں تو او جان میں تی او زما مشک و عمبر نشت بے لتانا مشک میں تو عمبر میں تو ریحان میں تی او نمی درشت بے لتان نمی دارشت دلت میں تو دوا میں تو درمان میں تی او ستاپا منکی میں دین او ایمان اولی دین میں تو اسلام میں تو ایمان میں تی او زدہ حچہ تابے نیم بے لتانا شاہ میں تو بادشاہ میں تو سلطان میں تے استاد مخبس افحا استاپ تعلیم للم پر میں تو استاد میں تو قرآن میں تے او دا محمد امین زلطا پا منگل یوڑو دا محمد امین زلطا پا منگل یوڑو شوک میں تو او زوک میں تو درمان میں تے او زلگی استرگی لگوا دا خدم لار ندا زلگی استرگی لگوا دا قدم لارا ندا حضور پہ اخی قدمون دم رخوارا ندا او پا دے کسو کی با جبریل علیہ السلام پہ ابلا لشو قتل لرو رستا دا خپو دا پارا ندا او چی دا حرم پز مکک دے قدم اوسترگی نگ دے زلد زخمی ندے سیند ہم بیمارا ندا او دا مخامخ کو بچ اخکاری زرگو ند محبوب مانے دا عرش دا دے نلڑا او نامدارا ندا او اس با پا باب السلام ورشد جانان روزیلا سینہ دا حس عاشق لدے درد قرار ندا او سلام دا محمد امین عرص کڑے پا حضور دا محبوب جولے خالی را وڑے چا لدے دربار ندا شوق و محبت سر درود شریف و اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد نادد ما فی علم اللہ صلاة دائمتا بدوام ملک اللہ صلاة و سلاما علیک سیدی یا رسول اللہ و علیہ آلک و اصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین. محفل پاک کے تشریف فرما علماء کرام جلالہ و دچا پیر چم زمادی رو قدردان و مشران و کشران و حمزول و جمعت اللہ السلام علیکم و رحمت اللہ تعالی و برکاتہ. نندلتا پدے مبارک میاش کے جلالہ پدے سرزمین باندے منگو تاسو دا دوان جہان دا سردار آقائی نامدار دا خپل امت غمخوار دا خپل کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا محبت کی رغن شویو او دا غی مبارک و دراتو پا خوشالے کے دا غی مبارک و دا دین سرا دا یونوی احد او دا تجدید احد وفا پا عظم او ارادمان دی راجمیو رب لایزال دے دا دے دوستانو دا سائے دا کوششنا پا خپل عظیم علوی دربار کی قبول و منظور کی او زمونگا استاسو دا حاضری دی اللہ کریم جل جلالہو پا خپل دربار کی مقبول ہو گزئی. قدردانو مغرب یو کوشش ہوکا او دا غی کوشش داو چی دا مسلمانانو دا سنونا دا دی دا نبی محبت بہرش زکا چی آغی تا پتا دا چی ترکمی دا مسلمانانو پا سنو کے دا دی نبی اسی گی تراکی وقت پوری دا یو ناقابل دا یو ناقابل شکست قوت دے چی دیل شکست نور قبل گی گی زکا چھ دید آگے خپل محبوب علیہ السلام پہ یو ادا باندے خپل مال جان اولاد قربان اول صرف دانا چھ قربانائی بلکہ قربان اول پہ سعادت گڑی زان دا پارا او دا دے سعادت دا پارا دے دا شپیو دا ورز بیتاب اوی چھ کل بدا سوی چھ مال با زما دا محبوب علیہ السلام پہ دین ماندے اللہ دا قربانی نصیب کی اگی دا کوششو کھو چھ دا دین پس طریقہ باندے دا حضور علیہ السلام محبت بہر کے او چی آخر وجہ خوصا وجہ اشتاکنا چی دوی معمولی گوندہ کی علق گوندہ کسان راشی محدود کسان راشی دا مونگ دا غٹو نا غٹو لشکست ورکی
دوی دشمار درې سوه پنځه کسان وي تورې مر سره مکمل نه وي صرف اته تورې وي ور سره او زمونږ ایک هزار مسلح لا شکست ورکی دوی شپېته راشي د شپېتو زرو بیخ بنیاد وباسي اخر دا کم طاقت دی نو دې ته وویلی شو چې دوه طاقته دي یو طاقت هغه دی چې هغې ته جذبه جهاد وایي چې دا د مسلمانانو په سینو کې دا جذبه موجود ده او یو طاقت چې دی چې هغه د جذبه جهاد د پاره هم اصل دی چې هغه طاقت دی حب مصطفی د محبوب علیه الصلاۃ والسلام مبارک سره وفا کول چې په کم کې دوی اسبابو ته نه ګوري په کم کې دوی مخامخ چې کم دی حالاتو ته نه ګوري په کم کې دوی صرف دې ته ګوري چې په کم عمل به زمانه زما جانان مبارک رضا شي ځکه خو چې کریم آکا د بدر په میدان د صحابو نه تپوس وکړ چې صحابو صرف اته توری دي او میدان باندې درې سوه پنځه کسان دي او چې چا سره مقابله د هغه ایک هزار دي مسلح هم دي نو څنګه مقابلې لتل پکار دي که نه دي پکار سره د دې چې جنگ د پاره کم از کم چې نور حسم نی نو تورې خو هر مجاهد له پلاس کې پکار وې چې دې په تورو باندې جنگ کوي مگر صحابه کرامو کې یو صحابي هم دونه وې چې نانا قربان مونږ خالی لاس باندې څنګه لاړ شو اول رال لاس کې تورې خوراکا نېزې خورا لراکا چې مونږ دشمن سره جنگیږو په څه باندې به جنگیږو نانا یو صحابي هم دونه وې بلکې حضرت مقداد بن اسود پاسې ده و یا رسول الله تاسو مبارک مونږ ته وایې نو زمونږ جواب دادې چې سل هبال من شیتا وقتا هبال من شیتا سالم من شیتا عاد من شیتا و خذ من اموالنا ما شیتا یا رسول الله چې سره نه غواړې را نه غواړ در کو دلا چې سم مال را ته پاتې کې نو پاتې ک زمون حصہ خپل نه دی هر سستا دی او چې چا سره وای دوستیو کې دوستی کو چې چا سره وای دشمنیو کې دشمنی کو یا رسول الله دا بدر خو مخامخ دی ک تاسو مبارک حکم وکې مونږ بس تاسو په حکم د برک الغمات چې د یمن د ټولو نه اخیری حد او د ټولو نه مشکل سفر وو یا رسول الله مونږ به تر هغه ځای پورې سفر وکړو او بدر مخامخ دی قربان حکم کوا ستا په حکم باندې ما مونږ خپل اسونه په سمندرونو باندې ورواچو زکا عزت مندو ایک مبارک علامہ اقبال قلندر لاہوری فرمائی سبب کچھ اور ہے تو جس کو خود سمجھتا ہے زوال بند مومن کبھی ذری سے نہیں اگر جہاں میں میرا جوہر آشکار ہوا قلندری سے ہوا ہے تونگری سے نہیں اگر چزر بھی ہے دنیا میں قاضی الحاجات جو فقر سے ہے میسر تونگری سے نہیں اگر جواں ہوں میرے قوم کی جسور و غیور قلندری میرے کچھ کم سکندری سے نہیں علامہ اقبال فرمائی کپ جہان باندھے ترد کیسر و کسرا مونگ پا خپل خپو تراوز دی دی او داغی خزانے مو ٹکڑے ٹکڑے خپل قدمون لرا وڑی دی اغم و پاس بابو باندے ندی را وڑے اغم دا حضور علیہ السلام دا عشق و وفا دا اسلام پا طاقت باندے را وڑی دی سکا خو نکم مبارک فرمائی چاکے چے کلپ مال سر یری گی چی ایمان لری سوک یعنی چے کلپ بندہ مومن شی حضور علیہ السلام مشک شی اگر بیا دیتا نگوری چی حالات سنگ دی اگر بیا دیتا نگوری اسباب شتا کنشتا اگر بیا حالات چونکہ اسلام طاقت دمر لری چھے اسلام حالت دخل زان مطابق بیا حالات جوڑائی اسلام دا حالات و محتاج نہ دے حالات دا اسلام محتاج دی اسلام دا اسباب و محتاج نہ دے محتاج چھے کم دے اسباب دے اسلام محتاج دی تخور اوزا دے اسلام پا طاقت باندے خلق و سم دے خبر وے جوڑے دا سے جذباتی خبری دی خود دنیا او کتا چھے صرف اویا ذرا دے امارت اسلامی دے اسلام بچی پیب لخ پی پا موٹر سیکل و بانے دا ٹول دنیا سرے ٹکر و آگستا خلق وینا دا ٹکنالوجی دور دیلتا با بٹن والی کی گی او دلتا با بم را گرزی گی اول با ٹکنالوجی کے زان رسو فلانی فلانی زیتا بیا با جنگ کو دا ٹول دنیا سرا خود اسلام بچو وے چنا نا دے اسلام طاقت اگا طاقت دے چدا دا دنیا پا ٹول طاقت انو باندے دا باندے دے اسلام بیا دا چاملا زمونگ امیر محترم امیر المجاہدین شیخ الحدیث علامہ خادم حسین رضوی صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرمائل اسلام دچا ملازم کے تنپری گدی اسلام دچا پوزا خڑے دو تنپری گدی چکل آگی اسلام لزان ورکو نو دے اسلام بچو ٹول دنیا لشکست ورکو نن اخبل بچی پہ ہر میدان باندے کامیاب کری دی
تکا نکا مبارک فرمائی کلپ مال سر یری گی چیمان لری سو کلپ مال سر یری گی چیمان لری سو کل میدان کی رستو کی گی چیمان لری سو او دا شعر التویلی دی چکلا 1930 کی دا انگریزان و خلاف دا ناکی پغربان دی مومن ایجنسے کے او تاریخ چٹول لکلے دی نو دا دا پاکستان سپیشل برانچ او ارکائز دا بندنو نمونگ رو کلے دی چی بابا جی سر سر با دا موریدے پا جامع کے سلور پینزم سلسل گرزے دل او یو یو رپورٹ بے چکم دے مخ کی اڑو او اگی باوی نندل تلاڑو نندل تلاڑو نندل تلاڑو پاگ ورز باندے لکی چی دا آگی ورز باندے یو ورز دا سم راغلے دا او دا دے جنگونو ذکر پخپل باندے دا انگلینڈ سابقا وزیراعظم او چیف آف آرمی سٹاف چرچل تیر شوے دے چرچل پخپل باندے دا دے جنگونو ذکر کرے دے چی پسنتیس کی زمونگ مقابلہ دا حضور داغی غلامانو سروا چی زمونگا توپ و اگا کار ندے کرے لکہ داغی پلاسو کی کوتکونو ڈانگونو چکم کار کرے دے پاغی ناقی پغربان دے چی انگریز طول توپ خانہ او طول اسباب برخی جولیو او مجاہدینو سر یو سادہ ٹوپکو مگر چی کل دا حضور دیش کو دا وفات طاقتو نو دا مجاہد اعظم فضل واحد بابا جی سے دا تو رنگزو دا آغا مشر بچے آغا مشر بچا گل سے پا او دا بابا جی سے مبارک پا مشر ہے کی دیو ٹول مجاہدینو آگے انگریزانو ٹول پلٹون لشکست ورکو پا یوا ورز باندیو وصف انگریزان مردار شو زکا عزت مندو انگریزان چی دا دے وطن نشللی دی او دا دے وطن نے لری باسلی دی او دا وطن آزاد شوی دے یادو ساتھ ہے دا مذاکراتو ندے آزاد کرے نچکم دے دا وطن دا دے وطن انگریزان پا مذاکراتو باندے وطلی دی نہ دا عدم تشدد پا فلسفو باندے وطلی دی نچکم دے اغا پا احتجاجون و مظاہرو باندے وطلی دی او نہ اغوی پا ریفرنڈمو باندے وطلی دی انگریز جے اخکلے دے نہ دا تے مجاہدین اسلام دا جہاد او دا حضور دیش کو وفا پا طاقت باندے اخکلے دے صرف چکم دے پا یواو رز باندے او سو انگریزان مردار شوی دی او چکل دا ٹول مردار شو دا دین دمر مال غنیمت پاتے شو چی مجاہدین دروڑو نا عجزو او دا ٹول مجاہدین لان دی را روانو او دا خپل قائدین و دوانو دا پارے اسو نا چکم دے را وستیو او بابا جی صاحب او دا بابا جی صاحب دا مشر بابا جی صاحب بچے دی دوان پا اسو نو باندے ناستو نو نکم مبارک لان دی را روانو دا لوے لخکر ور پس شاتو او پا زبان ماننے دا شارو کلپ مالو سر یریگی چی ایمان لریسو کلپ مال سر یریگی چی ایمان لری سو کل میدان کی رستو کی گی چی ایمان لری سو او دشمن دا دل لر ورزی لک از مرے پا میدان پیغو تو فنگ نانستنی گی چی ایمان لری سو او شم دا دن دا محمد رسول اللہ بلدا لکا پتنگ پر ستی کی گی چی ایمان لری سو او داد غیرت وینا سود نکڑی بے غیرت لرا پدی وینا حق پوہی گی چی ایمان لری سو او سودا دا مال او دا سر نند پا میدان دا سیالے دیر پا سودا دا سر خوخیگی چی ایمان لری سو او محمد امین پا ننگ دا دین کفن پا سر تنلے ور سر حق روانیگی چی ایمان لری سو او بلغیوی دا دے مسلمانانو نا اخبل محبوب د مینه د محبت او د الفت د جذبه ختمه کا وکم جذبه باندې چې دوی د خپل حبیب علی صلوات و سلام د دین نزان قربانای د کم جذبه په بنیاد باندې چې دوی مرګ لپستر کو کستر کی ور کای د کم جذبه په بنیاد باندې چې ور کوټه د یویش کلن ماشوم نوجوان په سوال باندې ورته پانسی ملاویږي غازی المدین ته د شپې چې اورز مخ کې ورته خلق ملاقات لرازی نمور بی بی ورته جاړي جب عشق لن زمان نوجوان بچی دنیا نہ روان دے غازی چے ورتاو قتل ورتاو وی مورے کے جاڑے نو گوڑے ملاقات در سر نکو متا والے جاڑے وی بچے جاڑم بولے نہ زمان یا عشق لن زمان جدا کی دن کے دے زمان دزل قطرہ زمان بچے زمان جدا کی دن کے دے دا مبارک کو تفرمائی مورے جاڑا ما تر قیامت پورے با زمان نسلونا فخر کئی پتہ نہ لگی دچا بچی بس کی پان سکی گی غلا بے کری قتل بے کری ڈاکہ بے کری بغاوت و دشگردی بے کری سچل بے کری اگی کی پان سکی گی تو خو خوشحال شاہ چھ تر قیامت بستا نم زلی گی چستا بچی دا دوانو جہانو مبارک پر سردار باندی قربانی گی او دا عزت مند و دا زما دا جانان مبارک شان دے دا حضور علیہ السلام مبارک شان دے چہ دا مبارک اغا ہستی دا
ردیب وفا کی سلوار لسوار لسنیم سوکال پسم دا حضور غلامان دا خپل حبیب علیہ السلام دا درد خور و نمزانون قربان اول دا دان دا پار سعادت گنی ویزا کوئے چی دا جذبہ ختم کئے وکم جذبہ چی غازی ممتاز خادری پا خپل دا پانسے پڑی خکل کرے دے دا جذبہ ختم کئے چی پکم باندے اگر اینے دا دا لبیک دے نارے لچی اللہ شرق نغر پورے پا عرب و پا عجم و کی دم رلوی مقبولیت ورکو دا غی وجہ دادا چی سوار لسنیم سوا کال پسم دا حضور یو اشک دا زوانے پا عمر کے دیش کلن نوجوان دیش کلن نوجوان زوان بی بی پرے خودا معشوم بچے خپل پرے خودا او پا دا غی عمر کے چی خلق ہوئی ما خلا دا جن بہارونم سی ندی لیدلے پا دا غی عمر کے دا حضور علیہ السلام مبارک پا نوم باندے آگا دا پانسے پڑے خکل کو دا لبائی کا یا رسول اللہ نارے ہو لگولا او گویا کے دا تاثر ورکو دا تاثر ورکو چی ما خکل زککڑا تاسو تا با دا جن دا ختم دو ذری اخکاری ما تا زما دا جانان دا ملاوی دو ذری اخکاری اگے وے دا جذبہ ختم کہ چھ پکم جذبہ باندے حضور علیہ السلام عاشقاں فرلس نیم سوا کال پسم زما د جانان پیش کو وفا کی ہر تکلیف پہ خوشالے باندے برداشت گئی او بس صرف اور صرف مقصد دا وی کپ دے رات دا اللہ دا غد محبوب رضا میں لوشی ان کا مبارک تے کلا 1953 کے دا لاہور دا ختم نبوت دے جلسے دعوت میں لوشو ندا مبارک روان شو پل شورا راغونډه کا ورته وی دعوت ملو شوی د سه چلو کوم اغي ورته وی ډیر سختی دا وی ظفر الله قادیانی دا پاکستان پاک ټیم کې وزیر خارجه او دا ملک همیشه د قادیانانو په ډیر مضبوط تسلط کې دی او سم په دغه تسلط کې دی او سم دا اغي د پاره ډیر پټ پټ کارون هم کې اخکارم کېږي خدا خدا حضور عاشقان دی چې د دې مخې پار صورت نیولې دي ورنه 2016-17 کې تاسو قتل د ختم نبوت حلف نامه کې ترمیم وکړو ترمیم مقصد داو کہ ددے ملک صدر جوڑے گی وزیر اعظم جوڑے گی وزیر خارجہ جوڑے گی داخلہ جوڑے گی ایم این اے جوڑے گی ایم پی اے جوڑے گی اگے حل پخلی او پاگ حل کے اگے حضور علیہ السلام دا ختم نبوت باقاعدہ طور بان اعلان کئی او بیا دا ہوئی چہ ددے نے علاوہ سو پہاڑا مانا کہ دا نبوت داو کہ اگے ملعون او مرتد دے دوی دا حلف نامہ بدل کڑا ددے دا پارا چہ سبا ددے ملک صدر او وزیر اعظم اگے سو جوڑ سی قادیانیم جوڑے دیشی اس خو قیم نو پٹ بھائی چالا لیلان جوڑی گی الحمدللہ چھ مرد کلندر تا پتاو لگے دا نراغ سرد بچو سرد کارکنانو او یوی شرزی پا میدان دا فیض آباد کی تیرے کرے چھ داغے درد حکمرانانو تا ترو سپورے دے داغے فیض آباد درد چیف جسٹس تا ترو سپورے دے وی دا سل راغلیو دا چا پا اشار راغلیو سنگ راغلیو روٹے ور تا چرتن ملاوے دا فنڈنگ ور تا چاکو میجن سے تا سردی معلومات تا سردی معلوماتو کا چھ فنڈنگ چرتن کے دا راوس دے چاو ناس دا غلطا دا سد پارو چھ دا چا دا پار راغلیو نامیر المجاہدین بفرمائل کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے اور دینے والا ہے سچا ہمارا نبی چھ مونگ جاد پار راہو تی اداغ محبوب علیہ السلام خصوصی نظروں پر مونگ باندے اور چھ ستاسو درد بے نو دا درد کو بنورم سیوا کی گی زکر چھ پدے وطن کے بد حضور علیہ السلام عاشقان مخ کے نہ انشاءاللہ تعالی زر چند سے واد حضور ددین دپار ودری گی پیو میدان کی مرستو ندی زکا عزت مندو ناغی ورتوے صاحب گرفتار بم کی مزے تاسو وی نش مشورہ کول سنتو وجہ د حضور علیہ السلام پا ختم نبوت باندے زدہ گرفتار ہے نو یارے گم بیا زدہ عشق دا وسنگ کوما نلاڑو 24 فروری 1953 چکلے وہ کتانو جلسہ تتر بتر وا کامیاب ہے نا مطلب سو گرا اڈے دل نا قائدین ٹول گرفتار شیو او تا اس پتا دا اللہ زرا مسلمانان د دے تحریک د پارا شہیدان شیو لز زرا مسلمانان پ سینو باندې گولے پڑ لے د دے تحریک د پارا شہیدان شیو چکل اگی دا خبر او رے دا چخا اعلان شوی دے گچا جلسے صدارت او کپن سکی گی وا عاشق صادق را پاس سے دا غیرز دا اخبار ما سر اوس سمشتہ دا اخبار ٹکڑا پاغ ٹیم کی اخبار او روزنامہ زمیندار دا لاہور نو شایع کیدا او د ختم نبوت په تحریک کې ډېر لوی کردار ادا کړو اغه اخبار تصویر ما سره اوس سمشتا چې د لرینا د باباجی صاحب دا یو تصویر دی صرف چې لرینا راغلی دی
هغه اخباری رپورټر اوخ کله دې ساده تصویر دې دا وخت کیمرې دغه سوي او پاګه کې بابا جی سردا سے مخ کار کیږي نه خدا سے مایک خکاری او دومره سوخکاری چې ولاړ دی بابا جی سے مبارک کو درېدل دې او فرمایل دې چې د حضور په ختم نبوت باندې زما د جانان مبارک په ختم نبوت او د دې مبارک په ناموس باندې چا ته پانسی ملاویږي ودا محمد امین اعلان کوي چې د دې جلسه صدارت ز پخپل باندې کاوما کلا واپس را روان شو گجرات ریلوے اسٹیشن باندې ورته فورس ولاړو گیرے کو چې گرفتار کړه ډایرکټ ته گجرات جیل ته بوته چې گجرات جیل کې بند کو مونږ ته بنیا مبارک فرمایل چې بابا جی وی چې زیدا سے کال کوټری کې بند کړم چې ماته دوم رتی اروه پکې د ورځې مراته د خپل لاس مخ کار کړه ناغه یو قاضیانی نواز ورته وی طالب پنسی درکای ډیر سخت ډرونه چې کوم دی وتلی دی دغه مبارک پستر کو کیو خیراله ناغه ورته ته خو سن او یری دی نہ پانسی برست درکئی ہوتا اس نہ جاڑے داخی و پراسس دے اگر تیری گی اگے نہ پس بیا تالا پانسی درکئی نکا مبارک اور توے بدبخت آزد دے وجنہ نہ جاڑم زما دوخ کی دے وجنہ نہ دی چمال پانسی را کئی بلکہ اوخ کے ددے وج ندی چار سات میں روح ہزار ہزار کر رہا تھا زارے دے لتا عمدہ میں منشادا استاد عشق پت میں وج نی سغوغادا سر راپور تکڑا عجب تماشادا بل قصور میں غماز نوی نی قسم دے چستا مینا زما جملہ مدعا دا زہم خوخیم چے لتا نا قربانی شم دا ازل نا میرا وڑ دا سودا دا او ہر ساعت میں روح ہزار ہزار کر رہا تھا زارے دے لتا عمدہ میں منشادا یا رسول اللہ دی زما یو سا باندے ما یرئی چدا وتا پانسی کو ہی کاش زمال جڑا پا دی رازی چی زما دا جند ہر سکن کے دی مالا پا زرگون اس آگانے را کرے وی دا یو یو سا میں پخبل جانان مبارک باندے قربان کرے وی زکا قدردانو د مغرب کوشش دادے چې مسلمانانو نه د خپل نبی د عشق وفا طاقت لرے کړي د کوم طاقت په بنیاد باندې چې دوی د حضور د دین لپاره په نره باندې میدان کې ودرېږي عزت مندو د دین نه نه غونډې مقصد بل یوم نشتا د دې غونډې مقصد دادے چې د خپل محبوب علیه السلام سره د وفا هغه مزې مضبوطول دي د خپل جانان د غلامۍ هغه پړې چې دی دا په خپله مرۍ کې مضبوطول دي عاشق صادق و فرمائل مال عطا غند اقا پا جہان نشتا تالما غند زرگون غلامان دیر چی ور یز میں استاد امین پا زل راشی نوری گی میں پا مخ باندے باران دیر او ہر اشپد دا دیدن پا تمناوی تا پس محمد امین بھی پریشان دیر زکا کا دردانو بل یو سے نشتا دا دی جلسو دا دی جلسونو دا دی پروگرامونو او بیا چی دا سے علی سنت و جماعت پروگرامی چی پاگی کی زمان دا جانان دا بے مثل و بے مثالا زما د کریم آقا مبارک دا آغ عظیم صفات و شان دا آغی اغا تذکری کی گی چی دا کمی پاورے دو بانے دشک و دا محبت در سوا کی گی او انسان دے قربانے تا جوڑی گی چی آغا بیاوئی چی دا آغی جانان دا عظمتنا دا آغی مبارکو دا قدم دا خور و ندززان لگے او لخڑکم چی دا کم حبیب علیہ السلام لاللہ دا شان ور کڑے ہو چی کم جانان لاللہ دا مرتبہ ور کڑے ہو ورنہ دا آغی ضرورت نشتا ضرورت زمونگا استاسو دی چی زان دا پارا دغا دا غلامے دغا نسبت مضبوط کو چې دا چا شان اللہ پورتا کرے دے چې دا چا چرچی اللہ دا دی مبارک دراتلو نہ مڑان دی کڑی دی چې دا چا دراتلو نہ اڑان دی اللہ یو لک سلیر زر کم زیاد پیغمبران بطور تمہید دا حضور علیہ السلام دراتلو زیری پخپل امتن تور کڑی دی چا غازی مشان نبی را روان دے آغا زی مشان نبی برازی مونگ صرف دا دے دا پارا چی دا مونگ دا حضور علیہ السلام و السلام در اطلو پا خوشحالے کے دا دے جشن پا مکا باندے زان سردہ احدو کو چی دا ما دا محبوب علیہ السلام در اطلو کا مقصدو مونگ با پخپل اللہ سو کہ آغا مقصد اخلو دا حضور علیہ السلام دا دین پرچم با پہر طرف باندے بلندہو زکا عزت مندو دا ٹولو دنیا خو یو بیال حالت دی اخوانزو دی خپل وطن تا براشو دی خپل پاکستان تا براشو پاکستان دا اسلام پا نم باندے آزاد شوی دے دا سی دکا ندا دا پاکستان دا آزادی دو شاہ تا یو ناروا او نارا داوا چی پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ بزور باندے ہوا ہے کنا پاکستان کا مطلب کیا دستور ریاست کیا ہوگا
مشران ادا نعرہ لگولے وانی کا مبارک بفرمائل زمان وطن بحقیقت کی گلستان شکلا آزاد بمونگ تا یا اللہ دا خپل قرآن شکلا کل بدا توری تیارے دا دلالت توری کشی دا زخمی ظلونو نم بہر دا ارمان شکلا او دا محمد امین ارمان دے چی شریزوانان با دا محمد رسول اللہ پا دین قربان شکلا دے دا پارے دا نعرہ لگولے وانی چی مونگ لے یو وطن دا سی پکار دے چی پاگی کبا نظام نظام اسلام بھی سا نظام بھی پکے نظام اسلام بھی اور پاگی کبا دا حضور علیہ السلام مبارک دا دین رناگانی بھی مگر 75 سالو شو افسوس دارے چی پنزو او یو کالونا پا دے وطن کے دا حضور دا دین مخی و مونگ مسلمانانو نیولی دی او مونگ پا خپل باندے دا دے وطن کے دا نظام اسلام مخی نیولی دی چی دا ذات دا پارا خبر شینو دا شپے پا 12 بجے باندے دا چھٹے پا ورزن دا پارلیمنٹ اجلاس را گفتے شی چی دا ذات دا پارا خبر شی نو بیا دا شپے پا 12 بجے باندے عدالت کو لاوی دے شی او پا چھٹے کی مدالت کو لاوی دی شی کچھ دا حضور علیہ السلام مبارک دا دین دا پارے نو پینزاو یا کالکم دا توفیق نصیب نشو چھ چھتا یا عرض دا حضور دا دین دا پارم یاو بل پاس شی او حدود اللہ نافذ شی عزت مندو یاد ساتھ ہے کہ دا وطن دے دا پارا جوڑے دا چھال تا عوام تا روٹے نوا یا حال تا غیت بجلی نوا یا حال تا اسپتالو ننو یا حال تا کپٹی نو یا حال تا کورو ننو نو دا ہر سوو خدا ٹول زمونگ اسلاف پریخی دی زمون کدا اسلاف کورونا پریخی دی کاروبارونا پریخی دی او ہندوستان کی خپل تیار فصلونا پریخی دی دا سد پارا دا دے دا پارا چی مونگ لیا او دا سے وطن پکار دے چی پاگی کبا نظام دا مدینہ منورے دا جانان مبارکی مگر افسوس دا دے چی دا کم محبوب علیہ السلام دا خاطر اللہ مونگ لنن مونگ کم گناہ نکو مونگ کم خطا نکو مونگ کم جرم نکو ہر گناہ ہر جرم پا مونگ کے موجود دے چی پا کم جرم باندے اللہ کریم جل جلالہ سابقہ امتنا عذاب کی مبتلا کریو پچا باندے کانی را ورولیو پچا باندے جکم دے اوپرا وستے وے پچا باندے ہوارا وستے وا چا باندے دا خپل کورونا اچت کریو واپس سے پیلان دے را گرزولیو دے چا دے شکلونو نے شادوگان جوڑ کریو پا ایمانو آیا گا ٹول جرمونا منگشتا دیو کنشتا ہر یو جرم شتا ہر یو جرم شتا مگر بیام ہم شکلون سلامت اس پی تینا نہ جوڑی گی خنزیران تینا نہ جوڑی گی ہر یو جرم کا اس مکر آبانے نہ ٹکڑے کے گی ہر یو جرم کا اسمان رابانے ٹکڑے ٹکڑے نہ را گرزے گی ہر یو جرم کا اللہ رابانے دسیوب نہ راولی چپا گے کہ دا ٹول امت لارشی تباہ و برباد شی وجہ صدا امام اہل سنت فرمائی وہ جو نہ تے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے وجہ صدا ویدما دا مدینے منوری دا جانان مبارک برکت دی چل اللہ پاک منگو تا استا مندرہ وستے رہے دا حضور خاطر دے چل اللہ پا منگ باندے دا صرف دلتا نا دنیا کے پاغ اور از باندے چھ دا خپل خپلوان یاران دوستان ملگری دیرا باندے خور رامبار کی اتن تنہام یوازی پریگی و دوستان و سرم بلچائی پلاس کیوی او دا خور رامبار را باندے او لگئی او دا قبر پا دیر امنے دا دیشت و واشت پشپک مو یوازی پریگ دی نو یاد ساتے پا دا غزے کم چھ پکار رازی دا مدینی منوری جانان مبارک رازی پا دنیا کم نکا مبارک عاشق صادق نہ تپوس کوم چتا غڑے راوی دو زاہد اموے تا خو بدش پی چ کم دے اس کول تہجد بم دنا نہ قضا کے دل تو خدا اللہ او داغه پر رسول پمینا کے مستوے او دومر زہد او تقوا دیم وا او په میدانونو کې بد جهادو نم کول خو بیا ام ستا اثر کم ادا د زن کدن په وخت کې آید خپل عمل دا نکا مبارک فرمای نا نا په زن کدن کې په پلور د مدینه ګورما په زن کدن کې په پلور د مدینه ګورما امختشو پا انعام محمدیم او چه ملائک قبر کی راشی سوال جواب دا پارا ورطبوائیم چه غلام محمدیم او دا معشر پا سخت و رست عالم جاری زبگر زمشادان محمدیم و بوائی ممالک تا خبردار شا اللہ سرانوڑ پامان محمدیم او ایر ادوان دا جنت جوڑے زر روڑا خبر نیچ ناتخوان محمدیم زمحمد امین پرواد بلبل نکڑم چه مدا شیرین زبان محمدیم او آغا محبوب چې د محشر په ورځ باندې کله زمونږ پلار او مور او رونه زمونږ نه مخ واړی یوم یفر المرء من اخی و امه و ابی و صاحبته و بنی په هغه ورځ باندې چې څوک هم د چا په کار ناراضی جانان مبارک بای چې زما استاد پاره به د الله کریم جل جلاله په حضور کې په سجده باندې پروت وي ان شاء الله مال جواب راکه قدردانو
چکم محبوب علیہ الصلات والسلام زما استاد پارا دومره تکلیفونه سختۍ برداشت کړي، چکم جانان د دغه دین متین د پارا خپل نازنین جسم مبارک په کانو باندې هغه مبارک کانی برداشت کړي دی، د دې مبارک د جسم مبارک نوینې روانې شوی دی. د بدر میدان ته زما جانان مبارک د روزې په حالت کې پیاده تلې دی، خندق کې حضور علیہ السلام مبارک په خپل باندې خورې کنستې دي. آغا مبارک جسم مبارک چې د عرش مولا مهمان جوړیږي، د عرش مولا مهمان جوړیږي چې چرته زید برکت خارون آبادی. صحابه فرمایي حضور په خپل باندې مونږ وکتو چې په خپل باندې خندق نه خورې راويسته، تر دې پورې حضور مبارک په خپل باندې لګیا او حتی وارد تراب و بیاده ابتیه چې زما د جانان خیسته جسم مبارک سپین مبارک جسم دومره خور و خکل کو چې د حضور علیه الصلات والسلام د جسم مبارک سپینوالی پکې غیب شو. دا د دې دین د پاره نن هغه دین په ټوله دنیا کې غریب الوطن دی، نن هغه دین ته په ټول پاکستان کې یو فټ ځای نه ملاوېږي. که تاسو چاته معلومه چې د دې پاکستان په یو فټ ځای باندې اسلام نافذ دی نو بیا راته ووایه، شته یو فټ ځای راته خولې شی چې هلته د الله دین نافذ وي، هلته د الله قرآن نافذ وي. پنځه اویا کاله وشو که چاته معلوم وي د دې وطن چې د دې ټول ملک پاکستان په یو فټ ځای باندې اسلام نافذ دی نو بیا راته ووایه. نو بیا مونږ څنګه تسلی وکړه چې بس عبادات چې دین او دا دین دی، دا خو عبادات دی. عبادات الله په قرآن کې چې ذکر کړی دی بار بار، اسلام نو هغه بطور دین ذکر کړی، بطور نظام ذکر کړی دی. پوهیږی دی باندې عبادات خو بیا دغه یو جز دی، یو حصہ ده. مونږه عبادات خو انفرادی طور باندې زمونږ استاسو اعمال دي چې الله جنت راکو جهنم نه مې وساته. خو که زما جانان مبارک په ورځ د ماشر باندې د نه تپوس وکړي چې زما د دین د پاره دې څه کړي وو، چې د کم دین د پاره زما د صحابه او ټکړې په میدان باندې پرېوتې، او د کم دین د پاره زما خوب تر سید الشهدا خپل وجود ټکړې ټکړې کړي وو، زما د ختم نبوت د پاره دې څه کړي دي، چې د کم د ختم نبوت د پاره زما 1200 صحابه په یو جنگ کې قرباني ورکړې ده، خپل ځانونه قربان کړي دي. نو مونږ به ول څه جواب ورکو چې نه نه د مرزایانو خپل حقوق نن خبرې کوي د حقوق او کنه کوي. ما سارم د یو ملعون انټرویو اورېده په ټی وی باندې، اکثریت تعداد د ملعونینو دی، اکثریت تعداد د کفر د غلامانو دی. دا څومره انکران چې وي چې وی ګورې خبرې داسې کوي چې نه الله او نه د هغه رسول نه اسلام منی او ځان نه ټیزمار خان جوړ کړی جوړې زه ډېر زیات پوهېږم. سهار دا خبرې کول بیا د لبیک په باره کې بک بک کول، وی دا یو جماعت دی ابل وته ویا او ستا اشاره لبیک ته ده او ته وی آو وی لگیا دی دا قادیانیت خلاف کل کر اقدامات کئی. میں کل کر زکہ اقدامات کئی چی قادیانان دا حضور دا در غداران دی، چی دا ملک و قوم غداری دا غب ملک زیشتا جواب را لراکے ما ورائی عدالتی اولی کنی اولی، بیا غیت ستارے ہو امتیاز ہو داو تا ملاوی گی کنی ملاوی گی، تمغی و تا ملاوی گی کنی ملاوی گی، ولی تتا دا ملک و دا آئین او دا قانون خلاف چی سوکتلی دی دا ملک غداران دی وش دی دی. د ملک و قوم غدار دے، هغه دې چې کم دې سوي قابل نفرتم وي، هغه دې دشمنم وي، او چې څوک شپه ورځ زما د جانان په ختم نبوت باندې حمله کوي، زما د محبوب د در غداران وي. اقلیت خپل حقوق دی، او هغه اسلام واضح کړی دی، تا ته صرف د اسلام مقابله کی یادی گی، او مونږ ته حقوق یاد دی. تا ته هغه وخت کې یاد شي چې کله د جړامالا یو چرچ اوسېدل شي، د هغې یو فرنیچر او دیوال اوسېدل شي، د وزیر اعظم نواله تر د چیف جسټس پورې، او د بره نواله تر ښکته پورې، او بیا لاړ شي مولیان او د پاټو چې کم دی رهنماګان ځي او جړاګانې ورته کوي، او د مسلمانانو د فنډونو نه وله فنډونه ورکوي چې مونږ به دا جوړو مونږ به دا جوړو. ما وی لږ ورشه کنه، پرون د حضور عاشقان ابل ورځ، د حضور غلامان، د میلاد النبی په ورځ باندې، زما د جانان د دې دنیا ته د راتلو په ورځ باندې، په مستون کې او په هنګو کې په یوه ورځ باندې د 100 نه زیات شهیدان شوي دي، په 100 نه زیات زخمیان دي. ورشه د کوټه هسپتال ته تدا ورغلی چې په دې هسپتال کې علاج څنګه کیږي، ډېر بر وخت علاج نه وجه نم ډېر زیات شهیدان شو. دا غی د تپوس کولو ولا هم څوک نشته، یو رسمي مذمت شو. دا د مسلمان حالت دی چې هغې د پاره دی وجاړل مونږه وایو ښه نه دي شوی، چرچ نه دی سیزل پکار. دا د مسلمانانو تعلیم نه دی، نه د اسلام تعلیم دی. خو که چا انفرادی طور یو کار وکړه د هغې در تر مغرب پورې لاړ شي، نو ته وله بیا ځکه جاړې چې هغې باندې مغرب در دېدلی دی، خو چې دلته د یو یو کور نه څلور څلور جنازې وتلې دي ستا څه په هغې درد باندې. خو د هغې چا نه تپوس وکړه چې د میلاد جنډه وه ورسره لاس کې، راکټ لانچر ورسره نه و،
نبیلہ جنڈے پلاس کے وا او د مرحبا یا مصطفی ناری لگولے او پتہ وق کی چکم دے داغی د وجودنو ٹکڑے پہ ہوا کی الوتی دی خو بیا داغی پہ زخمونو باندے مرحم لگولو علام سوک نشتا داغی د وینے تا پوس گولو علام سوک نشتا داغی د پارا د میڈیا ڈیر کوری جم نشتا میڈیا خوچ دے انڈیا دے یا ویڈے میں دا برد دے نا خوزگار شی میڈیا چی دا میچ نا خوزگار شی چی دا سینچرے و دا ففتے نا خوزگار شی نو بیا با دی اسلام پا حالت باندے لگو جاڑی ذکر اللہ میں اقبال فرمائی بہتر ہے ان بیچارے ممولوں کے نظر سے پوشی دا رہے باس کی احوال و مقامات مسلمانانو دا پارو گو رہے بار ربیع الاول شریف و رزدہ چرتا والتا سیکیورٹی ندریو پرسنٹو دا پارا ٹول ملک یرغمال شی یو میاش نہ مکمل طور باندې ملک یرغمال شی نیٹورک بند شی خدا حضور دا غلامانو دا پارا دم رم نو چتا سو دا دا پارا سیکیورٹی ور کڑے وے خاچ بیا شو حدا دی ناغی خو کامیاب شو واللہ ز خدا غی پا مرگ باندې رش کم ما تا پا آغی اور از باندے ڈاریک نخفل علاقی انتظامیے والا کالو کا جس تا سو خنن لیر جلو سن دی تریٹس دی اوزے ما حالات خطرناک دی ماوی منگ دمرا خوش قسمت نہیں ہو منگ دمرا خوش قسمت نہیں ہو چی دا حضور پا نم باندے منگ لدلتا مرگ راشی دا خو خوش قسمت خلق اللہ ورکی اغب ہم لو رزی اغب ہم لو رزی چی دا حضور زبان باندے زمونگ دا حضور دا عشق و دا وفا ترانی وی زمونگ دا روح زمونگ نا پروازو کی ماوی اغی خو لال کامیاب شو اغی نا خوش تپوس کی گی ما کن تا تقول فی حضر رجل تا با ہمیشہ دا دے جانان بارک سوے ناغ خو با دخپل وجود پا دیوینو باندے جواب ورکی چیزا ما دا وجود ٹکڑے کل پا ہوا کے الوتے ما پا دک وقیم دا دے جانان مبارک ترانے وے آخر دمرا دمرا بے وسا اور دمرا دبے سر و سامانے حالت کی دی اہل سنت در اخبال مقامی انتظامیہ نہ یادو مغی خسہر نمات ملگرو وی ماشاءاللہ ٹول دادی والار دی دے تانے کڑی اسپی سہر دے کے سچو سہر دے کدا ٹول دی زدین ہے یادو کتا سو دعوی ہے چیدے خجوڑ انتظامیہ پس خبرہ کہ اگی غریبانان اخبال حال دے سہر نہ اخبال ڈیوٹی سنبال کڑے دا اخبال تقریز زمونگ دا خلق چیدی دا خوبیالا یو خبرہ دا اوورال در تزد دے وطن صورت حال واضح حکم چھ دمرا بے وسیدہ زما د محبوب علیہ السلام د میلاد پا ورز با نیاغ انتظامات نشتا چھ کم دی دے یو ناجائز اکار دا پارا بیا کئی پکار خدا وکن چھ پا دے ورز با نے فل پروف سیکیورٹی وے والے دے رو تا سنگا دغل تراغ سنگا چھ سنگا تا سوال تا کی نیٹورک ام بند کرے آر یو کار امو پا دل تا گا سیکیورٹی والے نوا عزت مندو یاد ساتے علی سنت و جماعت لبنور رابے داری دل غواری دا خپل حق با پزور باندے اغسطل غواری دا وطن چھ دے زمونگا سلاف و آزاد کرے دے دا دید آیا شو دا پارے ندے آزاد کرے مونگ با روز آنا دا غریبانان با دزان نوینے تو یائی اوخ کے تو یائی خوالے تو یائی دا دید ٹیکسونو دا پارا اشرافیہ با پدی باندے لگیائی مزے کئی دا دید مال و دا عزت عبرو حوازت و علابم نی دی با تکڑا صرف دیتا ہی چھ مونگ با منے کئی دلتا با نکوے و دلتا با نکوے حضور دے دا وطن دا حضور پا نم ازاد شوے دے چھے چر کا زمان خواہی دا خفل جانان مبارک تذکرے وکاو سکا عزت مندو بس آخری خبر اکوم دا مانزا وقت دے کم از کم و دے مبارک اور از باندزان سر دا آہا دو کہے دنیا کے رس رسوک معمولی غندے خیر گڑا اوکی نو بیا ٹول عمر چکم دے داگا خیر گڑا یاد ساتو تاوی گورا تاوی گو دے چکم جانان مبارک زمونگ و تاسو پیو حال کے نیو حیر کڑے نند آغی محبوب علیہ السلام دن غریب الوطن نند آغی محبوب دن تا پیو زی کی چکم دے کورا زی ورطا نمیلاوی کی چلتا دا دن نافذ شی آمونگ و تاسو پاگا چا پوری صرف دا دنیا دا خاطرہ ان خطیو چچا دا دی دین متین مخی نیولین چچا دا دی اسلام مخی نیولی دی چی منگ دا خبر او کو نو دا سیاسی شو چی دا سی پروگرام جوڑ کو نو دا خو پروگرام میلادم دے خو سیاست پمپا کی نظر ما دے کس تاو سم شک دے چی شفیق جرتزی نو آقا با دا حضور دا دین دا نظام چی آقا نظام چی سیاسی نظام دے دا آقا خبر با نکی زخو جنازہ کم دا خبر کوم زخو چی کم دے پا مرک کم کوم پا خوشحالے کم کوم پا میلاد کم کوم پا جلسہ کم کوم پا ہر زیکی چی وی ولی عزت مندو زمونگ دین سیاسی دے زمونگ جانان مبارک دا دی بنیاد دا مدینے منورے نئی خودلل
او نگا مبارک بفرمائل چی سیاست جدا کبھی لشریعت ازین بیزار لحظ بے وقوف جاہل شیطان کو خیمہ او دے سیاست بازی بوڑم دے شریعت پا چوگان کم ہزار زل سرزی پا دے میدان پا خیمہ او چتری خوشبوزی دے خولو دے محمد عربی سر پا تلی کے اسیدوان پا سروان پا خیمہ او قسم پا رب محبوب زما دے محمد عربی ز محمد امین تل زکا پا قرآن پا خیمہ والحمدللہ زمان سیاست دے مارلیمنٹ دے گندگے دے پارا ندے چھ مونگ تا دے کرسے ملو شی صرف دا نوم استعمال کو مونگ تا دے کرسے ملو شی دے ختم نبوت پا نوم باندے یا دا ناموس رسالت پا نوم باندے پا ایمان در تویما دا دیر زیاد یا دیر لوئی چکم دے دا ذمہ دارے زیدے او زدہ محبوب علیہ السلام پا جناب کے زد چکم دے دا خبر اکوم کہ زمان مقصد صرف کرسے ترسی دل وی پارلیمنٹ زمان شو کی حالان کی دا کار مونگ تا دا طولو نزیاد گران دے پا مقدس مکبان طولو نزیاد گران دے او خلق بے دے دا پارا کی چھ مانا مخی رستو خلقی او مال عزت را کی او ما سر گاڑی وی دا حضور علیہ السلام دا قدم دا خور و مبارک و دا خاطر اخو اگا اللہ غار سمگ لے مخی نرا کری مخی نا اللہ دا عرص را کری زمونگ ورطا ضرورتم نشتا حضور در تویم واللہ باللہ فما باندے دا حضور علیہ السلام شفاعت دے زمان نصیب نشی کہ زدہ خبر دا روغ حکم کہ زمونگ پا دے کہ مقصد دا ندے چھ مونگ کرسیتا و رسیگو بلکہ دے میدان تا دراوتو مقصد دا دے چھے پکم پارلیمنٹ کے دا حضور پا ختم نبوت دا کا غرزے دلے دا پاغی کے دا حضور دا ختم نبوت پر چم بولن کو اب انشاءاللہ دا اور ازرا روان دا دا اور ازرا لرے ندا کدا اخپل عوام دا منگ را بیدار شو او ددے ظالمانو نو ددے کرپٹو نو ددے نا اہلو نو ددے علم کفر دا غلامانو نے زان را خلاص کو واللہ العظیم دا ورز لرے ندا اللہ دا طاقت مونگ لرا کڑے دے خوکا مونگ پل زانو پی جند امونگ دا دین زان خلاص کو دا حضور علیہ السلام دا دین دا وفادارانو ملگرتیا مکڑا انشاءاللہ غور از رانیز دے دا چی پدے وطن با اللہ دا حضور دا ناموز پرچم بلندائی کا خیر کوئی گے دے باندے پرچم بسکائی بلندائی انشاءاللہ ورز نیز دے دا خدا غید پارا بخواری غواری محنت بغواری دا سے ندا جستر کی پٹی کم و جلالا کی و سار را پاس ہم زویہ مدین منافذ شوی نا دے دا پارا بکوششون غواری اور دا آغی کوششون پلڑ کے دا اندنا نین ناستا دا اللہ پاک دستا سو دا رات للو دا حضیری قبول و منظور کی برادر مکرم جناب مولانا تواب صاحب مولانا سخاوت شاہ صاحب و دا سمرہ چی دا دی ملگری دی دوستان دی اقدس مولانا صاحب دی دلتا چی سمرہ علماء دی مقامی اب یاد دلتا سمرا زمونگا دا تحصیل تخبئے جوہر علی صاحب راغلے نور ملگری دی چھ سمرا دوستان دی دا ٹول دا زلدہ کمی نشکریہ ادا کوم اللہ پاک دا استاس و راتلل او دا حضری پخبل دربار کی قبول و منظور کی